أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. نانی درس کی ان شاء اللہ العزیز سورۃ رعد پارہ نمبر 13 رکوع نمبر 2 آیات نمبر 13 او 14 دو آیاتونه چې نو هغه ویلې کېږي. اوس دې آیات کې وایي چې نو یسبح الرعد بحمده والملائکة من خیفته د الله جل جلاله تسبیح بیان دی. رعد فرشتہ داغه په هم سره او دغه شانتی چې نو هغه نور فرشتي هم داغه د یری نه چې نو داغه په ذکر کوي. وز تسبیح دراد نو بعضی حضرات لیکن چې نو هغه تسبیح د فرشتو چې نو هغه د سبحان الله والحمدلله او بعضی لیکل سبحان الله وبحمده دا د فرشتو ذکر دی او دې چې نو هغه کوي. او پدې کې د الله جل جلاله د پاره چې نو هغه او صفات سلبي ذکر کیږي او دویم چې نو هغه صفات چې نو هغه اثباتی ادمی او وجودی دا دوه قسم صفات د الله پاک چې نو هغه ذکر کړي. صفات ادمی لکه مثال په تور کې د الله سره شریک نشته، د الله په شان څوک نشته، د الله اولاد نشته، د الله د چانه پیدا دی نه دی، مور پلار نشته، بیبي نشته. نو دا نو هغه صفات سجنو هغه دیته سلبي ویلې کېږي ادمی. نو سبحان الله سره چې نو هغه سوشي د دغه صفاتو چې نو هغه د عدم دغه چې نو اثبات وشي. سبحان الله الله د دې ټول صفاتو نه نو هغه سره پاک دی. وبحمده الحمدلله نو دې سره چې نو هغه د صفات وجودي چې نو هغه دغه صفات ثبوتی چې ورته ویل کېږي دغه صفت وشي. الله رب العزت عالم الغیب دی، الله رب العزت چې نو عالم الغیب و شهاده دی، الله حاضر او ناظر دی، الله رب العزت مشکل کشا دی، الله اولاد ورکون کې دی، الله رزق ورکون کې دی، الله تو د انسان چې نو هغه توبه قبلون کې دی، الله د انسان چې نو هغه د پاره دعا قبلون. نو سوره چې دغه شانت صفات دي نو دغه صفات نو هغه ته ویل کېږي. نو ای پرشته د الله رب العزت چې نو هغه ذکر کوي. وسراد نو بعضی حضرات لیکلی چې رات ویلې کېږي نو هغه په اسمان کې چې دا کم ګړزارې خېږي نو دې ګړزارې ته ویلې کېږي. حدیث مبارکه کې چې نو هغه راځي د هغې معنی کړله چې رات دا ملک موکل بالسحاب دا د فرشتې نوم دی او دغه فرشته الله رب العزت چې نو هغه مقرر کړی په وریځو باندې او د هغې سره چې نو هغه یو مخارق دا د مخراق جمع ده او مخراق ویل کېږي چې نو هغه مونږ چې ورته ډبلی وایو دا کې نو عربی کې هغې ته دا چې نو ویل کېږي الصوب الذي يلف هغه چې نو هغه کپړې ته ویل کېږي چې واړه کله هغه خلک خیال کړی پخوا به په دې سکولونو په دې کې رسس کې به په دې الله به کېدې ډبلی به نو دا به داسې وتړلې داسې یو بل نه به یې تاو کړلې او بیا به پاغه باندې یضرب بعضهم بعضا ماشومانان چې نو هغه په یو بل په خلک وهي. نو راد دا چې نو د فرشته ده او د هغې سره د قشان یو مخراق مونږ کوړه ورته بالفاظ دیګر وایي نو د نور یو کوړه سره نو چې کله دا دغه فرشته دغه بریځي د یو ځای نه بل ځای ته شړیو په دغه ډبلی باندې چې نو هغه په دغه کوړه په دغه ډبلی یې وهي نو دې نه چې کم اواز پیدا کېږي نو دقه ته ویلی کېږي نو دا د او باز می چې دا نه دا د فرشتې چې نو هغه نوم دی
او دا پرشته وای داسې ده دومره الله جل جلاله دې له جسامت ورکړی دی چې دا ټول دریابونه چې دی نو هغه راغونډ کړی شي نو د هغې په ابهام کټه ګوته باندې چې دی نو هغه ضایع کېږي. الله رب العزت دې ته چې نو هغه د بسنې د بارانونو نظام چې دی نو هغې ورته په واله کړی دی نور پرشتو سره. نو الله وایي یسبح الرعد بحمده، هغه تسبیح بیانوي د الله رب العزت د الله په حمد سره، والملائکة من خیفته، او نور پرشتې هم د الله د یرې نه چې دی نو بیانوي. ویرسل الصواعق فیصیب بها من یشاء، د دې شان نزول متعلق چې نو هغه لیکلی دي حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه چې نو هغه دغه شان نور نام نقل دي، خازن کې هم لیکلی شوي، مدارک کې هم لیکلی شوي، ذخیره کې هم لیکلی شوي، د ټولو تفاسیر لا اخیستی نه. چې زید بن چې نو هغه زید ابن ربیعه دا یو سړی او دل الله پاک چې نو هغه ډیر مال وغیره ورکړو او ډول ډال چې نو هغه هم ولو. نو دې پسې حضور علیه الصلاۃ والسلام چې نو هغه په دې پسې خپل یو مبلغ ولېږلو، یو دعوت ورکون کې ولېږو. نو چې کله دغه دعوت ورکون کې د دې خواله لاړلو نو هلته دې چې نو هغه دوی داسې په عیاش غوندې خلک ولو، بدماشان چې ورته زموږ په اصطلاح کې ویلی کېږي، نو داسې اواره خلک ول. نو چې کله دغه ول نو هغه په چې نو مبلغ د الله د پیغمبر صحابي چې کله پسې لاړو نو هغه وی په تاسو کې چې نو زید ابن ربیعه څوک دی؟ نو هغه ورته دا نس چې دا یو دی. هغه وی خام نو هغه وی زه حضور را لېږلی یم، تاسو ته پاره دعوت ما راوړی دی، تاسو دا کلمه قبوله کړئ د یو الله چې نو هغه وحدانیت ومنئ. نو ده ورته الیاذ بالله الیاذ بالله چې نو هغې ورته ستا رب د څه دی؟ د وسپنې نه جوړلی، د پیتلو نه جوړلی، د چې نو هغه د تانبې نه جوړ دی، د څه شي چې نو هغه ته د کم رب چې نو هغه موږ ته خبره کړي. نو هغه ورته دغه ځای نو هغه وایي دا وارو اسمان نه الله رب العزت په شین اسمان باندې چې نو هغه تندر را خلاص کو او چې تندر په دو لګېدو سر د اخ ځای چې نو هغه ارتاو شو. حضور علیه الصلاۃ والسلام چې نو هغه صحابو سره مجلس کې ناست دی، وی ستاسو ملګری چې کم سړی پستله هغه خو الله تباه کړلو. صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین چې نو هغه حیران شول. نبی رسول الله والسلام چې نو کله قاصد دغه مبلغ واپس رالو هغه ورته وی نو الله رب العزت وی ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء. دیو جناب عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایلو وی کله چې په اسمان کې دا ګړزانې خېږي او څوک چې نو هغه دا دعا وی سبحان الله وبحمده والملائکة من خیفته، وی څوک چې دا دعا وی او که په دې انسان تندر رارتاو شو وی د دیت په ما باندې دی، یعنی دومره یقین سره دا دعا چې نو هغه ویلی شوله الله رب العزت به چې نو هغه د تندر د مصایبو نه ساتي. نو الله پاک دغه صواعق دا د صاعقه جمع ده او صاعقه ویلی کېږي تندر ده، دغې بجلی ګړز ته فیصیب بها من یشاء چاله دی غواړي لکه څنګه چې زید ابن ربیعه کړل اللهم احفظنا وهم یجادلون فی الله، او دی جګړې کې د الله په حق له یعنی د الله د وحدانیت کې چې نو هغه بحث او مباحثې کوي. وهو شدید المحال، هغه الله سخت نیونکی دی. شدید معنی سخت، محال معنی چې نو هغه نیونکی تدبیر کوونکی دی. محال په کسرې د میم سره په زیر د میم سره دا چې نو هغه ویلی کېږي هیله او تدبیر، سخت تدبیر کوونکی ته هیله او سخت تدبیر ته. محال د میم چې نو هغه په فتحې او په زور سره دا چې نو هغه ویلی کېږي ناممکن ته. اکثر خلک وایي که نه وایي دا کار محال دی، نو بیا ویلی کېږي ناممکن ته. هو شدید المحال، هغه الله سخت نیونکی دی. له دعوت الحق، هغه د پاره بلنه د رښتینې. اوس د الله رب العزت چې نو هغه وحدانیت دا بالکل حق او سچ دی. یو الله چې نو هغه رابلی د الله نه ما سوا بل څوک مه رابلی. بعضې حضرات چې نو هغې معنی کړي له دعوت الحق، د هغې الله کلمه شهادت چې نو هغه دا حق ده چې واقعي الله رب العزت په خپل ذات او صفاتو کې یکتا دی، د الله سره څوک شریک چې نو هغه نشته. والذین یدعون من دونه لا یستجیبون لهم بشیء، الله رب العزت وی هغه کسان چې څوک د الله نه ما سوا چې نو هغه نور خلق رابلی، ځان له نور خدایان چې نو هغه جوړ کړي، لا یستجیبون لهم، نو هغوی دوی له جواب چې نو هغه نشي ورکولی بشیء د یو څه هم، یعنی د هغه د دوی جواب چې نو هغه نشي کولی. الا کباسط کفیه الی الماء، د هغې مثال د پشان د هغې سړي دی چې هغه خواره کړي خپل لاسونه اوبو ته، لیبلغ فاهو،
چې هغه اوبه ورسېږي د هغه خولې ته وما هو ببالغیه او هغه اوبه د هغه خولې ته رسېدونکې نه دي. الله رب العزت چې دی نو هغه ګوره هغه کسان چې کم د الله نه ماسوا خلق رابلي نو د هغوی مثال الله پاک ذکر کړی وایي د دغې خدایانو رابلل دا داسې دی لکه سړی چې دی نو هغه لاس اوبو ته چې نو هغه ونیسي چې تاسو تږی شوی یم تاسو راشئ چې زه یې وڅښم. نو څنګه چې دا اوبه دا جامد دی د دې سړی خبره نه اوري د خواله راتلی نشي د تنده ماتولی نشي. دغه شانتي کم چې د الله نه ماسوا بوتان دي خدایان چې نه نو هغه دي که انسانان دي او که بوتان دي که ګټې دي که هر څه دي څنګه چې د الله نه ماسوا دغه خدایان خلکو ځان له جوړ کړي نو که دی ورته بارها چغې چې نه نو هغه وباسي نو هغه خو بوتان دی لاول اوري نه او که چېرته واو همري نو د هغه د فریاد چې نه نو هغه پوره کولی نشي د حاجت او د ضرورت چې نو هغه سرته کولی نشي. نو الله وایي د هغه په مثل په شان چې نو هغه د هغې کس دی لکه څنګه چې دی اوبو ته نو اوبه جامد دی اوري نه دغه شان چې نو هغه هم دغه ګټې دی هغه اوري نه اوبه د تنده په خپله نشي ماتولی داسې هغه چې نو هغه هم د تنده چې نو په خپله نشي ماتولی. څنګه چې دغې اوبو ته بلل اواز کول چې نو هغه پیپیدې دي که دی زر کاله داسې ووایي د تنده به ماته نشي. دغه شان د غیر خدایانو بوتانو را بلل الله نه ماسوا بل چا نه چې نو مدد ضرورت حاجت طلب کول دا چې نو هغه دغه شان پیپیدې دی که دی سل کاله زر کاله چې نو هغه داسې وکړي خو د مقصد چې نو هغه به حاصل نشي. وما دعاء الكافرین الا فی ضلال او نه د بلنه د کافرانو مگر چې نو هغه بیکاره په گمراهۍ کې یعنی بیکاره بې اثره د هغوی دعا نه قبلیږي. اوس دلته چې نو هغه یو مسله ده آیا چې دی نو هغه د کافر دعا قبلیږي او که نه قبلیږي. نو یو جماعت د علماو سره نو هغه د حضرات فقهاو نیکان چې نو هغه صلحاو دا دی هغوی چې د کافر دعا د سره نه قبلیږي دا غوی په دلیل کې چې نو هغه د آیات ځان نیسي وما دعاء الکافرین الا فی ضلال د کافرانو دعا دا بې اثره ده دا چې نو هغه نه قبلیږي. دویم طرف ته چې نو هغه جمهور علما صحابه او تابعینو دغه شان چې نو هغه باقی سلف صالحین چې څومره نیکان حضرات دي هغوی وایي چې د نه د کافر دعا چې نو هغه هم قبلیږي. دعا د هر انسان قبلیږي خو به شرایط چې نو هغه د دعا سره البته د کافر دعا د دنیا په اعتبار سره چې نو هغه قبلیږي خو د آخرت په اعتبار سره نه قبلیږي. لکه دی اوس دعا کوي یا الله ما د ځنکدن د زخم نه وساتې نو دی نشي ساتلی کېدی دا دعا نه قبلیږي ځکه د هغې دپاره شرط چې نو هغه ایمان دی. یا الله ما د قبر د عذاب نه وساتې د کافر دا دعا چې نو هغه نشي قبلیدی. یا الله ما ته عملنامه چې نو هغه په ښی لاس نصیب کړي د کافر دا دعا چې نو هغه نشي قبلیدی. یا الله ما د جهنم نه چې نو هغه وساتې د کافر دا دعا نشي قبلیدی. ولې ځکه د هغې دپاره شرط ایمان دی او ایمان د چې نو هغه شته نه په دنیا په اعتبار سره یا الله مالا گاڑی راکی مالا چې نو هغه ځمکه راکړي مالا کور راکړي مالا زوی راکړي مالا عهده راکړي الله وایي دا دعا چې نو هغه جمهور وایي دا قبلیږي ځکه د ټولو نه لوی کافر اعظم هغه شیطان علیه اللعنت دی. نو د شیطان دعا چې نو قبوله شوې ده نو چې کله شیطان دعا قبلیږي نو د باقي کافر خو خامخا چې دی نو هغه قبلیږي که نه. کله چې شیطان الله رب العزت مردوده کو نو د هغه ونه وی رب انظرني الی یوم یبعثون ای الله ماله مهلت چې نو هغه راکړي تر د قیامت د ورځې پورې الله رب العزت چې نو هغه دعا قبوله نه کړه الله پاک ورته او بالکل تا ته مهلت دی. نو د دنیا په اعتبار سره د کافر دعا چې نو هغه قبلیږي البته د آخرت په اعتبار سره نجات په اعتبار سره د کافر دعا چې نو هغه نه قبلیږي. الله دې موږ ته صحیح پوهه نصیب کړي. ويسبح الرعد او پاکی بیانی رات پرشتہ بحمده داغ په حمد او تعریف سره والملائکۃ او نور فرشتے هم من خیفته داغ د یری د الله د یرینا ويرسل الصواعق او اگر لګي یعنی الله الصواعق تندرنا فيصيب بها بیاچنه نو اگر سي اغل را مې یشاء او چاته چې غواړي وهم او دی یجادلون جګړه کوي فی الله په حق
الله د الله په حق د الله په وحدانیت کې وهو شدید المحال او هغه الله سخت نیونکی دی له دعوت الحق هغه د پاره دعوت دی بلنه د رښتینی والذین يدعون او کسان چې دی بلی من دونه داغه نه ما سوا لا یستجیبون لهم نو هغوی جواب نشي ورکولی دوی ته بشیء د هیڅ چیز هم الا کباسطی مگر پشان د هغې سړي چې خواره کړي کفیه خپل دواړه لاسونه الی الماء اوبو طرف ته لیبلغ فاهو چې هغه ورسیږي د خولې ته وما هو او نه د هغه اوبه ببالغي رسیدونکي ده ته وما دعاء الکافرین او نه د بلنه د کافرانو دعا د کافرانو الا فی ضلال مگر په ګمراهۍ کې بے اثره